پزمک مخلوق دارنگی پا دریاب کے دلنا کبان و میان دارنگی دا اللہ یو بل مخلوق تی چیغی تا فرشتے ہوئی فرشتے اللہ پیدا کری دی او دا دی طول مخلوق نے مخ کے پیدا کری دی کائنات کی جمادات او دا نباتات جسم ردی دا دی طول انسان پیریان حیوانات کبان دا دی طولنا اللہ مخ کے فرشتے پیدا کری او دے دا نورنا پیدا کری دا رنانا زمان علماء و طالبان ہوئی چی دا فرشتہ سے شیرے وی او جسم دے خو لطیف دے غیر مادی لکه زمان جسم دے نو یو مادہ لری اگا من پسترگو یا پلاسونو محسوسو او فرشتے دا سی یو جسم دے چی لطیف پسترگو من تنخ کاری منگینینو او نورانی مخلوق دے دا نور نا پیدا دے او یتشکل باشکال مختلفت پا مختلف شکلونو زان بدلے جنات جنم پیرے دام یو جسم دے لطیف نخکاری منگتا محسوس کی گی نا منگتا خواغا دا اور نا پیدا دی ناریون وطوئی اور نا پیدا ادا نور نا پیدا او پیریان دا اور نا پیدا نور دوارا پا مختلف شکلونو زان بدلی کم شکل چی غواری نو پا اغا شکل زان جوڑو لش نو فرشتے نورانی مخلوق دے او پا مختلف شکلونو چی اغواری زان بدلی زان نے انسان جوڑو لشی او پا انسانانو کی چی کم شکل اخوخی غی اختیارو لش دا خدای طاقت ورکلی دا فرشتے سپا اسمانونو کی خوری دی او سپا زمکہ کی دی چاہتا یو ڈیوٹی آوالا دا او چاہتا بل ڈیوٹی آوالا دا سوک لگیا دی جنتونو کی خدمت او کار کئی او سوک لگیا دی دوزخ کے کار کئی دا دوزخ اور بلے سوک پا دی فضا کے لگیا دی پا دی اوریازو بعض فرشتے پا دی اوریازو مقرر دی یسبح الرعد بحمده والملائکت من خیفته دا اوریازے دے پس یو فرشتہ لگی دلی آغے پا کروڑوئی دا بریخنا دا آغا فرشتے دا کروڑی بریخنا دا دی سر بجلی پیدا شی او چغاو باسی دا آواز دا خلینیم دا بجلی طاقت بار روزی او دے سینسدانانو تا پتر انجینیرانو تا چه اغا یو چابک سر سمر بجلی دے پیدا کئی پوریس کے او دا خلینا چه سمر دی بجلی رو باسی پا غوریس کے نوی دا دمر دیر دا چه دا دنیا دا طولی بجلی طاقت یوزے کے نو دا غیس کرولم او اربونی سے تب نرسی نو سپ اوریاز مسلط تی اغی کی یو طریقے سر حرارت پیدا کئی اوبتے ورائی یا سنور کیفیات تی سوک لگیا دی پا اسمان کے دا اسمان پا دروازو دا غیو ڈیوٹی دا دروازہ کلاوی و بندی او چا دا اللہ عرش نیولے دے والذین اغفرشتے چیغی حول العرش دا اللہ دا عرش نگیر چا پین رضی تغیم دا اللہ تسبیح ہو دا اللہ عرشی نیولے او بعض فرشتے دا سی دی چیغی صرف دا اللہ عبادت کی پاسمانونو کے یوزل اسمان نبی علیہ السلام وی اسمان چنگار کئی اتت السما اسمان چنگار کئی او دا والا مناسب دی چی دا اسمان چنگارو کی وی زکا چی یو لیش دا سے دے پا اسمان کی نشتا چی پاگی یو فرشتہ اللہ تا پا عبادت نہیں سوک پا ولانا سوک پا قیام سوک پا رکو سوک پا سجدہ او قرآن شریف کے اللہ فرمائی کہ دی ستڑی کی گم نلا یسأمون ستڑی پہ نراز نے ڈوڑے تاجر شتا نے خوب تاجر شتا دا سے اللہ پیدا کری دی نہ ستڑی پہ رازی نو دکی گی نہ پی بیماری رازی او نہ والا مرض رازی اس قسم خوراک او استاک تے ضرورت نشتا دا سے مخلوق خدا پیدا کری دی لکہ ممکن دا سترگی رپو پی ستڑی کی گو نا او دا سا اخلو پی ستڑی کی گو نا
دغه رنګ فرشتي خپل عبادت کوي لکه زمونږ د سترګو رپول او ساه اخیستو، نه پې ستړي کېږي او نه ورته تکلیف رسېږي. په اووم اسمان کې یو کوټه د بیت المعمور ورته وایي. نبی علیہ السلام فرمائی وی روزانہ او یا زر فرشتے پر بیت المعمور کے عبادت کئی، او چی کمی فرشتی یو ذل پاگے کے عبادت اکو تر قیامت پوری داغی نمبر برانشی دمرد اللہ فرشتے. دغا فرشتے چی دا اسمانونو کی پسجدو اللہ تا پرتی دی چکل دا قیامت رسی او اسرافیل علیہ السلام شپیلے ہوئی نو دی با دا سجدے نصر را پورتا کی نو سبا ہوئی گورا اربونا کربونا کال عبادت ہے سمرا مدمخ کی پیدا دی و قیامت بکل رازی وی سبحانکا یا اللہ تدہر عیب نفاک ربنا یا ربنا اے زمانگا رب ما عبدناک حق عبادتک اللہ استاد شان سر چکم عبادت مناسبو نو اللہ گوری اغسم دلونکا سمرخ کل عبادت دریان پاک متواتر او طول عمر او بیام دا خپل عبادت دا اللہ دا شان مطابق نگیلی ما عبدناک حق عبادتک اللہ استاد شان مطابق عبادت ہم دلنا دیگی. دا دا اسمانونو دا جنتونو دا دوزخونو فرشتے دی او بعض فرشتے پر ازمکہ کے لگیا دی کار کئی دی طولو بوٹو کے فرشتے لگیا دی کار کئی دی باغونو کے کار کئی دی سندونو کے لگیا دی کار کئی دا معشوم چی پیداشی ردی حفاظت کئی ویرسلو علیکم حفظتا یومانا علماء دا کئی خدای دی ساتی دا معشوم ساتی دا تو زمون غٹ دشمن چلی سوک دی شیطان نو کدا حفظه فرشتے نوی خو شیطانانو بدا نیکان ټول وجلے وی اغیوی چی دا نیکی کئی او دا عالم دا علم خدمت کئی نو دا خلق پڑونو کی وسوسے چی کنا دا غلطی اکلا دا گنے اکلا دا چی دا خلق دا دی علماء نو دا دی نیکانو ندرت ورشی او دین سرمین دا خلق ختم شی مدرسی پس لگیا دی وسوسے چی شیطان نو کدا شیطان خستا سخت دشمن دے دا عالم دا نیک سڑی نو کدا حفاظت کون کی فرشتے نوے نو دا ټول نیکان و عالمان بے وجری نو خدای پاک دا غی فرشتو پر ذریعہ حفاظت کئی او دا حفظتن یو بلا مانا علماء کئی چی زمان دا عمال و حفاظت کئی سنگا کرام الکاتبین وطوان خی طرف تا پدیوگن آستی دی او دغه فرشتے ستانے کیلی کی او گس طرف تا چکم فرشتے ناستی دی داستا گناہو نہ لکی نظمون دا عمال و حفاظت کی ځان سره محفوظ کئی کرام الکاتبین او دون انسان سره مینه د مونږ سره ولا خدای مینه پیدا کړی دا او نیکه سره ولا خدای مینه پیدا کړی دا الله په حکم لګیا دی لیکل کئی چې مونږ یو نیکیو کو دلته ځان سره ولیکي دانے کی او چی گناو کو نو چی دا گس طرف تا پرشتہ کل قلم راوالی و لکل کئی نو دا آخی طرف والا وطاوی صبر وطاو کا ملی کا کتوباو بس نو کتوباو استا خو بس ختم شوئے نلکی او کتوباو نوستا نو آغا بیا لکی دا آخی طرف والا مشر دے دی امیر دے وی صبر وطا لگ بیاو کا کتوباو باسی نو کدا بیا توبه وستا خو ختم او که بیا نو وستا بیا لکی ویاره لک صبر نورم ورتاو که توبه وباسي نو چې سو وخت تیر شي او توبه نو وستا ویزو سی ولو لیکا دومره پامون رحم دے دا کرام الکاتبین جدا فرشتے لی دا مور پگیڑا کی معشوم جوڑی گیل تا جدا فرشتے لگیا دی کار کئی دا اللہ پورا نظام چلی گی معشوم تا اللہ القاز کئی ذلتا او دی معشوم کے لگیا دی تربیت دا ټول د فرشتو نظام دی چلے گی باران سر فرشتے اوریس کے فرشتے کائناتو کے فرشتے او دا خدای دون مخلوق تے چلاغے سے انتہا نشتا او دا شمیر نزیاتی دی دا فرشتے سوک پا باران مقرر دی او سوک پا اوریت او پا توفال او پا ظلم مقرر دی او سوک دا انسان پا مرگ مقرر دی دا مرگ چی چاہتا لیوٹیا والا دا غطا اسرائیل وی حضرت اسرائیل علیہ السلام دی پا خپلم ساگانے باسی او دا سر گنش میر لخکر پا اربونو کربونو فرشتے دی آغا چا پس یو لیگی چا پس بل زان لے اخپل یو سیکرٹریٹ دی یو اخپل نظام دی لکه دلته کې د مونږ د محکمه تعلیم ځان له نظام یو سیکرټری وي مشر وي او یو وزیری او لاندې سیکرټریټ کې خپل ملازمین کار کوي
یا محکمه زراعت شو یا بل محکمه د پولیس د انتظامیه شو، هغوی خپل کار کوي، څوک اپریشن والا دي او څوک لګیا دي دا انویسټیګیشن والا دي، څوک بل ډیوټي څوک بل ډیوټي. دغه رنګه الله هم دغه ډیوټي مقرر کړی دي. د مرګ متعلق ټولو نه مشر چې کوم لوی فرشته د اسرائیل علیه السلام، هغه ځان خپل نظام ورکړی دی، بلا فرشته چانه په یو فرشته صوبازي، چانه په بل د روحونو اندراج وغیرہ، دا ټول دوی کوي. حضرت میکائیل علیہ السلام سره د باران او د دې وریځو اختیارات الله هغه نگران مو اختیار ګوره ټول الله سره دی، د دې په ذریعہ لګیا دي دا ډیوټي کوي. حضرت اسرافیل علیہ السلام له شپېلې ورکړی دا، یو ځل نبی علیہ السلام او فرمایل غمجنو وی سیف فکر مند وی سنگ بغم نکوم، وی اسرافیل علیہ السلام شپېلې په خلو کې منډلې ده او سر په د پاسه ټیټ کړی دی او وګي الله ته متوجه کړی چې کله براته الله حکم کوي چې شپېلې وو. اغله دغه طاقت د ټولو کائناتو د ختمولو دغه ډیوټي هغه ته الله سپارلې ده، او په دې کې د ټولو نه مقربه فرشته او د ټولو نه مشرف فرشته هغه ته حضرت جبرئیل علیہ السلام وایي. دا پټولو فرشتو کې د اول مرتبه فرشته ده، او پټولو فرشتو کې د لومبه درجه طاقت د خدای ورکړي. د ټول هر فرشته له خدای ګورل وی طاقت ورکړي، هر فرشته له. لیکن ځکه اسرائیل علیہ السلام نے اوزل نبی علیہ السلام تپوسو کو وی تر دې غنو خلقو نه ساسنګ او باسه، وی ما سره خډېری فرشتي دي چا پس یو لګم چا پس بل، خو دومره طاقت الله را کړی دی کده په وم اسمان کې کینم او د خپل دوه ګوتې د ټول جاندار مخلوق ته محکم کې انسان دی او که پیری دی او که فرشتي دي او که میګي دی او ماشه او کبان، نو په یو سکند کې په دې دوه ګوتو ټول نه سار اخکېشه. دومره طاقتونه خدای ورکړي. خو پټولو کې معزز ټول معزز دي، لیکن پټولو کې د ټولو فرشتو سردار او د ټولو فرشتو مشره او پټولو کې د لوی مرتبه خاوند فرشتہ دا حضرت جبرئیل علیہ السلام دی. وحی راوړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم. جبرئیل ورته وي جبر قوت او طاقت ته وي، او ایل په عبرانی کې الله ته وي دا الله طاقت. روح الامین ورته وي دا یو روح دی، یو لطیف شی دی او امانتګر دی چې الله وتسوي او مقصه کوي. دلم خدای لوی طاقت ورکړی دی. اسنګا دی وحی راوړي نو یو ځل ته نبی علیہ السلام تاسو کو وی ته د عرش نه چې راځي مال وحی راوړي څومره سات کې را رسېږي. د دې ځمکې نه لومبه اسمانه پورې د 500 کالو مزل، د لومبینه دویم پورې بیا د 500 کالو مزل، دویم نه دریم پورې بیا د 500، دریم نه څلورم بیا د 500، زه یو اسمان د بل منځ کې 500 مزل، او بیا د اوم اسمان نه عرش پورې د 500 مزل. څومره مزل شو. او د عرش د لاندې سطح نه بره سطح پورې بیا د 500 کالو مزل. د پاسه د الله کرسی ده، نو ایته سونه سات کې را رسېږي. وې د الله رسول د سترګې د رب نمزر دومره طاقت خدای ورکړي، د سترګې د رب نمزر دومره طاقت الله ورکړي. شکل یې ډېر زیات ښکلی دی، مزیدار او خشته. یو ځل نبی علیہ السلام فرمایي وی ما د اسمان په غاړه کې جبرئیل علیہ السلام ولید، وی په خپل اصلي شکل کې مې دوه ځلې لیدلی دی، یو په اسمانونو کې او یو په دې اجیاد د مکې مکرمې او علاقه د هغې کې ولاړم او د اسمان ته مې وکتل، نو د اسمان په دې غاړه کې په کرسۍ ناست او دومره غټ وجود و چې دا ټوله غاړه یې بنده کړې وه او دومره خشته ښکلې وزرې وي، دا غاړه د وزرو نه ډکه ښکلې مزېدا. په دې اصلي شکل کې مې دوه ځلې لیدلې. دی وحی راوړي د الله نه راوړي، نبی علیہ السلام ته پیش کوي. غار حرا کې ډومبه وحی راوړي، نبی علیہ السلام به غار حرا ته تم او هلته به د الله عبادت کو. یو میاش مسلم شریف کې راځي جاورت شهرا بحرا، یو میاش مې په غار حرا کې مجاوره کړی د ځان لواله مې کړی دی الله ته. هلته به لګیاو د دین ابراهیمی متعلق، او یا با اللہ پا خوبونو کی دے عبادت چل ورتخا، او دا اللہ پا ذات کی تصورات، او دا اغی غار حرا جبل نور کی برا غرد راغیر بیت اللہ شریف کاری علتا لگیائی دا اللہ عبادت کی، او زان سر بے ستوان اولل توخه بے اوللا او بے اوللی، او چکل با سر روک با پی تیرے شوی، نو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ بی بی و دی با پسی اوللی. نو یوزل پا دی غار کے ناستم دیکھ جبریل علیہ السلام راغی.
د انسان په شکل او مرګري وسره. نو د پیغمبر علیه السلام سینه مبارکه او ټوله شق صدر وته دا زړه مبارکي تیران وست او د زمزم په اوبو یې ولا وینځه او د زړه کې یو تور غوندې غوټۍ هغه ته وغورځوله. وی دا د انسان زړه کې د شیطان د ناستې جالی چې دا خو دې ختمه کو. او بیا د زړه چې صفا کو نو یو خانک او په هغه خانک کې ایمان او حکمت او علم د هغې نه ډکو. هغې د پیغمبر علیه السلام په رګونو کې ورواچو او سینې ولا بند کړه. دا شق صدر 3 ځله خو علماء اتفاق کړی دی چې شوی دی، خو څوک 4 ځله یاد دی. بیا یو غیبی تله راله جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه په خصائص کبرا کې لیکلی دی. نو تله کې یو طرف ته زور درولم، بل طرف ته بل سړی ودراو، وزن یې کړو، زه پې درون شوم. بیا 2 کسان کړل په تله کې ما سره، بیا پې زه درون شوم. بیا بل طرف ته 3 کړل، بیا یو بیا زیاته 10 شو، بیا زه درون. بیا 20 کړل، بیا زه درون. بیا 30 کړل، اخره کې 100 ته خبره ورسېده. یو طرف ته چابلی کې 100 بل خوازه بیام زدرون. ایو فرشته دی بل ته وی بس د سره خلق متلا دله خدای دومره مرتبه ورکړې ده که دا ټول مخلوق په دې چابلی کې ورسره واچې نو دی به پې درونی. دی ورته خپله مرتبه خوله نبی علیه السلام ته. د هغې نه پسې ورته د قرآن شریف آیات وښو، اقرأ لوله. نبی علیه السلام ډېر لوی هیبت راغی، ناشنام دی، دومره فرشتیم دی، غرم دی، د جبریل علیہ السلام ملاقاتم دی. نو په هیبت راغی. ما انا بقارئ ان خو لوستل نشم کول. نو ځان ته را ترغاړه باسه جبریل علیہ السلام چې دا خپل قوت ملکی وصف دا په نبی علیہ السلام کې وردن نه کی ځان ته زور یې ورکړ. یا وتی اقرأ، وی ما انا بقارئ نشم لوستل. هیبت پر راغی، هیبت. بیا ځان ته دوباره را ترغاړه باس او بیا وی اقرأ لولا، بی نشم لستلی. نو په 3 ځلې بیا ځان ته را ترغاړه بسته او زور یې ورکړ. نو شاه عبدالعزیز رحمت الله علیه د پیر او د مرید په منځ کې 4 نسبتونو قائل، 4 نسبتونه هغه اوږدلي ده، زه دلته تفصیل نه کوم. یو ته نسبت انعکاسي وی، لکه شیشې ته چې سړی مخامخ ودرېږي او د خپل شکل ورته ښکاري. نو که دا شیشې ته ودرېږي خو شکل به ښکاري، او که د شیشې نه لر شي بیا به ورته ځان نه ښکاري. لکه سړی یو نیک سړي له لاړ او هغه سره په مجلس کې کېناسته، نو د هغه دا شکل ورته ښکاري. دې دغې وخت کې په سوچ کې چېرې زم داسې نیک شوې، ما هم داسې عبادت وکړې. خو دا پوټینی نسبت دی. 2 نمبر ته نسبت القایي وی، لکه یو سړی دکاندار له لاړ او ډیوې یوړی، ما ته پکې تیل واچوه او تیل پکې واچوي. دا خو لږ پایداري د شیشې د هغه فوټو په نسبت. شیشې هغه خو چې تودرېږي وي به چې تیخ واچې نه بی. دا القایي دی، دلې تیل درکړي یو ورځ به په کار کېږي. اوس که ته تکړی نو بار بار ځو تیل ته اچوه، نو ډیبه به دې برابري، او که نه بیا لا نړې نو به ډیبه به مړه پاتې شي. داسې مثال دی لکه یو عالم دی یا یو نیک سړي له لاړې او د مسلې تپوس دې ترې وکړو یا بیعت دې ورسره وکړو، نو اوس به بار بار ولځې. دی عالم لبزی دا مسائل بت زدکے، یا دی نیک سری لو دا بیعت دا وظائف بت بار بار وے، نو فیدہ بدر کئی. او کدی پدامیانس کے بند کر لکڑیو که جی تیل ناچ. 3 تا وی نسبت اصلاحی وی، ادا دی که دا عالم پا دی خپل شاگرد پورا محنتو کیو چه کم علم دل خدای ورک آغلی ورکی، یا دا پیر پا دی خپل مرید پورا محنتو کی او دا دل پورا خلافت ورکی جدا بس تب اس خلیفہ شوی. یا دا یو غټ نیر نه یو رکوټ نیر سړی رو بس. او 4 نسبت اتحادی وته وای، ادا چې پیر څنګه او مرید او مقصد. لکه علما لیکي چې د حضرت ابوبکر صدیق د نبی علیہ السلام سره نسبت اتحادی. نو دا جبرئیل علیہ السلام چې لومبه راغی ملاقات شو، وی دا غ نسبت انعکاسی دی. او چې زور یې ورکولا، نو دا غ نسبت القائی شو. او چې 2 زور ورکي وی داغه نسبت اصلاحی شو. او چې 4 زور ورکي نو داغه نسبت اتحادی شو، اتحاد بالملکیت وته. دا زورونه 3 ځله ورکړل او بیا وته دا آیتونه وی، اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. او لعنت جبريل عليه السلام فنبي عليه السلام تبراله ذکر 3 ځله ولا زور ورک.
د خپل بشریت نه ملکیت ته انتقال راغی هغه وصف تا د جبرئیل علیہ السلام ملاقات ځان لواله او د دنیا فرشته نو تبعی خوف په پیغمبر راځي فلما ذهب عن ابراهیم رو قرآن شریف کې الله فرمای او فرشته چې را لوط علیہ السلام عذاب ل ابراهیم علیہ السلام ولسخه لال کا هغه ګوت نه وړي یاره فخاف في نفسه خيفة سنگر موسی یا موسی علیہ السلام باندې چې یاره د مار نه دا تبعی خوف په انسان راځي نو کور طلع نو بی بی خدیجه رضی اللہ تعالی عنها توي وی زملونی په ما صادر واچه تبا پیران خیر هغه قصه درته نکوم د جبرئیل علیہ السلام خبره مې وکړه چې لومبه وحی اقرا بسم ربک الذی جبرئیل علیہ السلام راو 3 کاله پس نبی علیہ السلام فرمای وی دې 3 کالو کې وحی بند و وی زبتلم کلا وی داس شوق وحی ته شوق چې بیا به کله فرشته راځي وی داسې بتنګ شم چې ما وی د غر نزان را غړم نو جبرئیل علیہ السلام بر الاواز راکا یا محمد اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم انک رسول اللہ حقا تدخلی رشتون پیغمبر اکوری وانا جبرئیل او جبرئیل بیا چې بکنو وجود به مسام شو بیا به مې وی چې خود تنگ بشم میزان د غر نه راغړم بیا به आवाज راکا فلان کیا ته ګوره د خدای رسول او د جبرئیل دې سره مې تسلی شو نو 3 کاله پس بیا وی روانم پلارا نو جبرئیل علیہ السلام می ولید او مکه چې غار حرا کې راغلو جالس علی کرسی بین السماء والارض فکرسی ناس رزمه کې او د اسمان په میاس کې نو فرغبت منه ته یری بیا ویریدا نو کور تلالم نو بی بی ته زملونی په ما صادر واچو ځانې بیا تبا په بیا رااله نو جبرئیل علیہ السلام دروازې لره رسید نو आवाज یې ورکړ یا ایها المدثر قم اے صادر غستون کی از اوس پاس خوب او ناستا اوس دی وخت کې ستا ختم شي استراحت لبکه اوس بکه دعوت الله خلق له دعوت ورکړه قم پاسا واخلق اویرا وزما دا عذابنا او زما تکبیر وربک فکبر زما لوی خلق تا بیان کا دا آیتنا نازل شو وسیابک فطهر والرجز فهجر دا دی کی بیا ورقه ابن نوفل نم بی بی خدیجه بوتل دی جو علی و طویلی ورقه ابن نوفل پی جندل دی علی اغلب اخوانو کتابونو ملاو چې علی وی هذا الناموس الذي نزل الله على موسى وی دا تا ته چې کوم کس راغی په غار حرا کې دا هغه فرشته و چې په موسی علیہ السلام باندې نازلېدل نو جبرئیل علیہ السلام یو کار خو وحی راوړل دی مین ډیوټي دا الله تعالی طرف نو وحی راوړي نبی علیہ السلام لا خو لیکن په خپل خو ناراضي یو ځل ډیر مده پس راغی نبی علیہ السلام ته نو علیہ السلام وتوی ته ډیر لیټ رالی وما نتنزل الا بامر ربك واذا خدای د حکم نه رب سترګې مون دغه نشو کولی چې لوی زنو زر اعظم او چې لو ایک حکم نه کړي به د خدای د حکم نه مون نشو راته او د خدای نه چې به وحی راغشتلا نو هغه بس ګوا په خپل جبرئیل علیہ السلام وی بخاری شریف کې حدیث ویچ که کل اللہ دی یو صورت یا 2 صورتونو د نازلولو ارادو کی نو آسمان کی زلزل راشی خذت السماء رجفتا شدیدا اجلقی فصعق من فی السماوات نو اسمانونو کی جسمر فرشتی بے ہوش پریوزی د سجدے پا حالت کی ویٹولو نو مخ کی د سر روچت کم نو چه کم صورت اللہ را کئی اراتووری نو دی تعالی روڑو او ایتی سنگ اوری دا اللہ آواز وی کا سلسلتن علی صفوان لکه زنجیر چې سړی پتی ګران کاږي او چې حضور پاک لبه وحی راوړ سهال به صحابه بداسه محسوسولا کدوی النحل لکه مچې چې بنګيږي داسه به محسوسولا او نبی علیہ السلام بداسه محسوسولا کسلسلۃ الجرس لکه جرس چې ټنګيږي او دومره زور به حضور پاک لا ورکاو چې سترګې به پړسې دي رنگ به سور شو او غټ ساګانې به غشتلې او په سخت جمی کې با د نبی علیہ السلام د تندی مبارک نه خولېدلې ان جبینه لا يتفسد عرقا نو د جبرئیل علیہ السلام یو ډیوټي خدا شو ګوره د خیر فرشته ده بیا زمونږ او مسره ډیره زیاته مینه ده یو ځل جبرئیل علیہ السلام نبی علیہ السلام لراغه او فکرمندو په فرشتو غم ناراضي
خو فکر الله چې د انسان په شکل کې نو بیا انسان لباندې غم هم راځي او خوشحالي هم راځي، نو بیا هغه شکل د غم جوړولی شي. فکرمند و غمجنو. نبی علیہ السلام ورته جبریل ولې غمجن وی ما ته الله نن دوزخونه خول چې لاړ شه دوزخونه وګوره. نو ما په دوزخونو کې چکرې وواله. وی څنګه دوزخونه؟ وی دوزخ اوه طبقې دي، اوه منزله. لکه زمونږ دا جومات 2 منزله دی مثلا، اوه منزله دی. وی دا الله رسوله وی دې کې څوک څوک پراته دي؟ وی دا الله رسوله ټولو نه لاندې طبقه کې به منافقین. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. لاندې طبقه اومه طبقه کې او پشپږمه طبقه کې هغه خلک پراته دي چې خدای نه مني. منافقین ګور هغې نه هم لاندې شي، خدای نه مني، دا دهریان خلقیان. او ورپسې په 5مه طبقه کې مشرکان پراته دي چې الله سره شرک کوي. او په 4مه طبقه کې مجوسیان په مشرکانو کې خاصه ډله د اور عبادت کوي پراته دي. او په 3مه طبقه کې به یهودیان پراتی، او په 2مه طبقه کې به عیسایان پراتی. د ټولو نه لاندې منافقین، د هغې نه پورته بیا په 6مه کې دا خدای نه مني، د خدای وجود نه مني. او د هغې نه بره بیا په 5مه کې مشرکان، او د هغې نه بره په 4مه کې مجوسیان، او د هغې نه بره په 3مه کې یهودیان، او د هغې نه بره په 2مه کې عیسایان. دا به پکې پراتی. او په لومبۍ کې څوک نو جبریل علیه السلام غږ ونه کړ، چپ شو چې دا 6 طبقې بیان کړو، دا لومبۍ غږ یې ونه کړ. او فکرمند دی. وی وایه جبریل په دې لومبۍ کې به څوک نو چپو بیا دې تپوس کی ما پویږه په لومبۍ کې به څوک وی په لومبۍ کې به ستا د امت نافرمان فاسقان پراتی. دومره خپو جبریل علیه السلام. بس نبی کریم سم چې دا وره د سترګو کې وخراله کوټې ته نه صرف منزله براوته د چې مونږ به کو فورن به بیا کوټې ته نه وځان پسې به دروازه بند کړه. بیا به فرض منزله راغی، بیا به کوټې ته نه دروازه به بند کړه. او ډېر زیات غمجن فکر منو. صحابه په پوه شو. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه صحابو ته وی چې نبی علیہ السلام څه چل شوی؟ بیانو نه تپوس کې څه چل شوی دی؟ موږ نه یو خبر، خدان پسې دروازه بند ساتي او کوټه کې دنه څوک نه پریږدي. ورغه دروازه ووانه. دا الله رسول از ابوبکر السلام علیکم جواب ورنکو، ورکړې به خود باندې اوریدل. بیا وی السلام علیکم انا ابوبکر، بیا جواب ورنک. سلام بیا جواب خامخا کړي خو په زور نه چې دی ووري. دریز علیہ السلام واچو، نبی علیہ السلام اجازت ورنک. دی واپس راغی. عمر ته وی عمر سپو وی زه ډېر پریشان سوکو ورګه زوردم. عمر आवाज لږ تیز و. هغه وی دا الله رسول السلام علیکم زه عمر اړو اجازت ورنک. دوباره आवाज وکړه عمر به اجازت ورنک. درې باره بیا आवाज وکړه عمر به اجازت ورنک. واپس چې واپس حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه یو ځل نبی علیہ السلام دې داسې دی لکه زما د اهل بیت په شان وی سلمان ستام نبی علیہ السلام ډیر صفت کړی دی، ته ورشه نبی علیہ السلام باندې اجازه تو غواړه که دروازه درته کولو کې چا څه شوی، چا نه خپه دی، چا پریشانه کړی دی، چا دلمن کړی دی، چا نه خپه دی. او نبی علیہ السلام کو امت نه خپه شي، امت به غرق شي. څه چل شوی دی؟ سلمان فارسی ورغه دریز علاغم سلام واچو اجازه دو آدم جلسه جواب ورنه. حضرت علی صاحب ته وی ته وی زه خو یې غم نشم ورته ورګه څه چل جوړم. علی صاحب لال بی بی فاطمه ته فاطمه تو ورشه نبی علیہ السلام اجازه تو غواړه. ټول صحابه پریشان لري، د کور خاوندان پریشان، بی بیان پریشان چې څه چل شوی. چا وته بدرت ویلی دي، چا استغس پور ویلی دا، چا نه خپه دي، څه پریشانی ده. بی بی فاطمه ورنه د کور په دروازه ورنه، دروازه والا د فاطمه نو حضور پاک ته دروازه کوله وکړه. هغه سره ډېر زیات مینه محبت یې سره ډېر زیات چې ورننه وتا. نو نبی علیہ السلام فورا بیا په او چې څومره ستا ملګري ټول بیبیانې پریشانه، چا د تکلیف رسولی دی، چا کنزل کړي دي، چا څه دمکی در کړې ده، څه مسله ده؟ وی نه فاطمه داسې نه ده.
خو ما ته جبریل علیہ السلام راغی علی راته وی چې د جهنم او تبقیلی لاندې کې منافقان داغې نه برکې دهریان چې خدای نه مني، هغې نه برکې مشرکان، هغې نه برکې د مشرکانو خاص قسم مجوسیان، هغې نه برکې یهود، هغې نه برکې عیسایان. او بیا جبریل چپ شو غمجنو. مې هغې اوله کې څوک دي؟ وی ستا د امت فاسقان ګناهګاران، زما امت به جهنم ته ځي. په دې جاړم خدای که بره طبقم ده خو بیا هم دوزخ دی، په دې جاړم خدای ته خوب نه راځي، ډوډۍ ته مې شوق نه کېږي، او بس کلی نشم، چا سره خبرې خوند نه راکوي. د امت دپاره فکرمند یم. ایرونو رښتیا ووایه څومره فکرمند دی حضور پاک د امت دپاره. موږ څه وکړل؟ موږ د نبي علیه السلام زړه خوشحاله نه کړ، موږ دپاره فکرمند، لیکن موږ د علیه السلام زړه خوشحاله نه کړ. د هغه زړه په دې خوشحالېږي چې موږ د پیغمبر علیه السلام تابعداري وکړو، د هغه د سنت اتباع وکړو. موږ غله وله سیرې سیرې کړو، موږ خفه کړو، په ګناه اړه خفه کېږي، موږ ګناه کوو. زموږ دې د ګناهونو نه توبه وباسئ. نستغفر الله ونتوب الیه. زموږ دې د ګناهونو نه توبه بیا به نه کوو، توبه وباسئ په اړه کې. موږ څونه ګناه کوو. د پیغمبر علیه السلام موږ ډېر احترام ونه کړو، د هغه شکل موږ ځان له خوښ نه کړ، د هغه جامه موږ ځان له خوښه نه کړه، د هغه ښکلې عقیده موږ ځان له خوښه نه کړه، د هغه ښکلې عمل موږ ځان له خوښه نه کړه. موږ د انګریز په تهذیب ځان ښه ګڼو، د انګریز شکل هم خوښ دی، د انګریز جامه هم ځان له خوښه کړې. انګریز په فحاشۍ خوشحالېږي، نو موږ فحاشي کوو، بدعملي کوو. دا ولې؟ دی پسې بارمان کوو، خو قبر کې الله دې موږ دغه ارمان نه وساتي. دی پسې بارمان کوو، خو د قیامت پر ورځ الله دې موږ دغه ارمان نه وساتي. ډېره بده به یې مسلمانانو، ډېره بده به چې د قیامت پر ورځ موږ ځان ته مسلمانان وایو د حضور پاک امت، او فرشتې هم د مټه ونیسي وي لرې شه روکېږه اخوازه د نبي علیه السلام دې حوض کوثر ته چې نږدې نه شي، لرې شه ورکشه د دې جنډې لاندې به ته سنګمانه ودرېږې. دا به ډېره بدی. خدای دې هم د دغې رسوایۍ نه وساتي. دا به ډېره زیاته بدی. نو عایشې ډېر زیات فکرمنې، دا زما امت به ګناه خو د هر چا نه کېږي، دا به دوزخ کې پروتي. فاطمه رضی اللہ عنہ تا نو فوراً جبریل علیہ السلام دا قرآن شریف وحی راوڑ، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. اے محبوبہ مخ پکے گا، تا چی ست غواړي خدای به دل درکی، تا چی ست غواړي دا به درکی. نو دا غي طریقه بیا نبی علیہ السلام فرمایلی دا چې دا ګناهګار امت به دوزخ ته ځي، هم د غلومبه طبقه کې به پروتي، خو د نبی علیہ السلام په سفارش به ورته خدای عذاب اسانوي. نبی علیہ السلام با اللہ تا سجدہ کی دا قیامت برد امتی چغی بوئی دا دنیا دا یویفتی برابر سجدہ. نو اللہ بوی خداورشا چه دون گناہون اکڑی دو باسا، اگا با پی جندلی کی گئے باو باسی، بیا با سفارش کی وی زو دامو باسا، بیا با سفارش کی وی خدا دون گناہ اکڑی دامو باسا، بیا با سفارش کی زو دمر نیکی اکڑی دامو باسا. آخرہ کی یعنی سبا پیغمبر علیہ السلام سفارش کی او سبا خدای اغی خلق العذاب مور کی گناہگارو له دوزخ پاک دی دا جامه چی خیره نشی دا مون کل اغندو چی مونگ یو وینزو دا مونگ اوڑا باو پا صوباری پخوا با دی خضو پا صوباری ڈبولا اسی پا مشیل کیا چی او دا طالبان پخپو پا لاسونو پی ڈب ڈب کئی او صابون پا کی واچیں پخوا بے او تا خود کوانے بے پٹین کے بے جامع واچو لی صابون بے او سر ڈکر ڈکراو خورداو او اور بے بلاو تاسی دا کہنا اس گرم بو کی انزی خیو ڈبائی اسری کی پا گرما علی غندی چی پاکشی پلیتا سوکنا غندی نو دا گناہگار با پا دوزخ کے ڈبائی دا گناہونا با تی دا دوزخ پا اور اندی چی پاک شی علی با جنت تا دی. نو مثلا دے او سڑی او کروڑ کالا عذاب دے یا زر کالا نو دا نبی علیہ السلام دا دعا پا برکت سفارش پا برکت با تخلی سب معاف کی لکہ اسم بادشاہ کالا کالا جیلی تا جیل معاف کئی کہ نا چاہتا یو میاش چاہتا دو میاش چاہتا یو کال او دا اخترونو پا وجہ معاف کئی دا سے سب آغیر اللہ عذاب ورکی دا فسق پا وجہ سب دا نبی علیہ السلام پا سفارش دوزخ نو بس
زمارونو دین اندازو لگوے چې حضرت جبریل علیہ السلام زمون پشان کے سمرا رحم والا دے. یوزل حضرت عمر فاروق رضی مصنف دے ابن ابی شیبہ کے یو روایت تے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یہودیانو سره بکے ناستے دو او داغی کتاب بے اوریدو نو خوشحالے دبا ذکر داغی پا کتاب کے با آغا خبری وی چے کم با قرآن کے وی داغی کتاب کے با آغا خبری وی چے کم با نبی علیہ السلام ویلے نو دی با خوشحالو چے گورا دا مونگ دا پیغمبر دا خبرو او دا قرآن شریف دا دی یہودیانم تصدیق کئی داغی کتابوں نے تصدیق کی. الحمدللہ نو یوزل حضرت عمر صاحب دا یہودو نے تپوسو پی رشتی اوایا زمان دا پیغمبر رشتون پیغمبر دیو کرنے اغیبی او بالکل رشتون پیغمبر. قرآن شریف کے اللہ فرمائی یعرفونهم کما یعرفون ابناءهم سنگ و تخپل زامن معلوم نی دقه سے و پیغمبر علیہ السلام معلوم دا عبداللہ ابن سلام نے چاہتا پوسو کو وی قرآن شریف کے اللہ ہوئی چے دی پیغمبر علیہ السلام دا سے معلوم نی چے دا خدای پیغمبر لکه خپل بچی دا ٹک تا وی من خپل بچو کم شخصتا سپتا لگی خدم چاہتا زمون نا پٹ چاہتا غلطی نہیں کرے ایک شخصتا او پا حضور پاک کم دا شکم نشتی منتا پتر. فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به قرآن شریف کے اللہ ہوئی اگر پیغمبر کی دی خب پی جند چی آخر زمانے پیغمبر دے ورشتو نے دے چراغ نو کفر پیوک وكانوا يستفتحون من قبل على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به نو بیا پی ایمان والے نہ راوڑے یارا وہ یو خبر ہے ویچ ارکل دی پی جانے چی دا خدای رشتون پیغمبر دے نو بیا پی ایمان والے نہ راوڑے او تسوئی یہودیان یارا وی چی دا کما وحی دل روڑی کنا نو دا ولی او فرشتہ روڑی چی دا غنم جبریل دے او زمانگو دا غد دشمنی دا وی سو دشمنی دا وی طول عمر چی مون غرق کریو دی جبریل علیہ السلام غرق کریو جبریل علیہ السلام باندې خدای دا عذاب دا پارم دیر عذابونم قومون دا خدای پدور کردی دا طاقتم دا لوت علیہ السلام غن کلو تا یو کلی نو غن کلی دی اغیط وزر علم کو چتے کو اولاو لیرو غردو دوم طاقتم خدای ور کردی پا بعد قومون بے یو چغا والا او چی چغا بے والا نو حلاک بشو دا سی طاقتم خدای پاک ور کردی نو یهودیانوی چی دا خود زمون دشمن دی دشمن عمر سے بہت سوئی عجیبہ خبر ہے مطلب وی دا خو مانے چی دا خدای فرشتہ وی دوستم پکی کم دی وی میکائیل علیہ السلام ہم دوست دی وی ولی وی گورا بارانون را باندے کئی ہواگانے را باندے چلے او دی خو عذابون نازل لی دا سرم نلگی وی دا تا پوستا نکم چی دوی مقام کم زیدے عمر سے بہت ہوئی وی مقام وی جبریل دا اللہ دا عرش نخی طرف تا دی و میکائیل گس طرف تا دی او دا دوارم دا یو بل دشمنان دی یو مون سرخه کئی بل بد کئی عمر سے بوتوی اے ظالمانو چی دا خدای غاڑی تا یو دوالا ولار دی یو غاڑی تا بل غاڑی تا نو دا با دا خدای پا حکم چلی که دا خدای دا حکم خلاف بکے او بیا دوالا یو خوا دی بل خوا نو دوالا یو بل سرسیک مخالفت و دشمنی بای دا خدای پا حکم نازلی گی خو یو دا خدای دا غضب دا پارا مقرر کرده چی چوک دا اللہ نا فرمانی کی دیو پسی لیگی او بل خدای بعد و باران باندې مقرر کرده بعد و باران کی کل خیری کل بکشن نو او حضرت عمر سے متسوئی اغوات یو خبر اوکلا من کان عدو لجبریل اے وی کسوک دا جبریل دشمنانی نو وی بھی زی دشمن نے قرآن دا نازل کرے دے قرآن دا مسلمان رحمت تے اور استاذ و کتابوں نے تصدیق کی زخو جبریل منم تیرا روان شو چرا روان شو چی کم الفاظ عمر اغوی طویلیو عمر چی نبی علیہ السلام لسنگ رو رسید نو حضور پاک تا جبریل علیہ السلام را گئی او آیاتی والا رو
من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك. څوک چې د جبريل دشمنی مړ دي ځان باندې چکونه ولګي. جبريل خو دا قرآن نازل کړی خو به اذن ربک استاد خدای په اذن دی، خو بغیر د خدای د اذن نه نشي راتلی. مصدقا لما بین یدیه وهدى ورحمة للمؤمنین. چې څو عمر اغوی ته ویلو اقص جبريل علیہ السلام آیت راوړو او نبی علیہ السلام ته پیش کړ. نبی علیہ السلام آیت عمر ته پیش کړی دا الله رسول دغه خو ما يهوديان ته دا خبر وکړه. من كان عدوا لله وملائکته ورسله وجبريل ومیکال. چې څوک د خدای دشمنی کوي، د جبريل دشمنی د خدای دشمنی ده، د خدای د فرشتو دشمنی ده، د خدای د رسولانو دشمنی ده، د خدای د میکائیل دشمنی ده. فإن الله عدو. خدای وی د دې خلکو سره د ما دشمنی ده. دونه په الله په دې ټکی خپش. دا په فرشتو کې باران خو کوي، خو د خدای په حکم کوي. کله باران د خیر کوي میکائیل علیہ السلام، کله د شر. جبريل علیہ السلام وحی وروړي او چې چا نه غلطي شوي او ته ورکه سزا، نو د خدای د حکم نافرمانی نشي کوي. یو ځل نبی علیہ السلام دراغ یو وینه ولا راو شیشه، یو ته شیشه و باغی د دې مچ د غولو په شانتي او نری داغو. جبريل علیہ السلام حضور پاک ته وی دا الله رسوله دا داغ پیژنې؟ وی نه جبريل خو نه پیژنې. څه شی دی؟ خو یو شیشه ده پکې داغ. وته وی دا داغ چې دی دا د مچ د غولو مرا د دې شیشه کې په دې میان اوس غټه شیشه کې چې راکوټه غوندا سه غټ بوډي وغه کې راکوټه غوندې داغي اخو ډیر معمولی شی شو کنه. وی دې ته مزید وای. وی جبريل مزید څه شی دی؟ دا پټینه دا مزید دی. وی مزید څه شی دی؟ وی دا چې کله خدای پیدا کو وی ما ته الله وی چې دا ورشه جبريل په دې کې چکر یو لگاوا او د دې اول او اخر معلوم کا. یو روایت کې زر کال دی او بلکې او یا زر دی. وی او یا زر کال می پکې چکر یو لګول. کله یو او جبريل غوندې تیز رفتار او یا زر کال می پکې چکر یو لګولې. یو خو بل خو د دې مزید د دې پټینی داغ انتها ته نه رسیدې کوم. دا مې اخره پورې سر ته ونه رسیدم چې دا به کم دی خلاصېږي. نو چې دا پټې داغ دومره لوی دی نو ټول جنت به څونه وي؟ وګوره دا غونډه شیشه د جنت مثال دا پټې داغ د مزید. نو جبريل دی مزید کې دیسه وی دا هغه ځای دی چې الله به د خپلو بندگانو سره په جنت کې پکې ملاقات کوي. دا هغه ځای جنتونه چې خدای پیدا کړل. وی جبريل ورشه دا جنتونه وګوره. نو چې ورغی او واپس راغی وی څنګه؟ وی الله ډیر خشته او ډیر مزیدار. وی څوک به وردن نشي الله که چام واوریدل اس څوک به بار پاتې نشي او دې کې به داخليږي ځکه هر قسمه خوشاله پکې دي. نو بیا د جنت نه غیر چا پیر دا عبادت توکل، جهاد، روزه، منځ، زکات، نیکه. وی دا توس ورشه وګوره چې بیا ورغی وی الله ډېر سیزونه سخت غیر چا پیر ته وجو یاریږم چې څوک به پکې وردن نه نشي. لاره د شپول شوه، لاره سخته شوه، د منځونو شوه، د روجو د عبادتونو شوه. بیا ورته وی زه ورشه دوزخ وګوره چې دوزخونه پیدا کړل. واپس راغی وی څنګه؟ وی الله دومره عذابونه او خوابینونه دي پکې چې څوک واوري نږدې به موته نشي، دومره سخا شی دی. نو بیا تل خواهشات نفسانیه او دا ګناهونه غیر چا پیره تاو کړل، زنا او غلا او دا نور ګناهونه، غیبت چې سړي له خوان ورکوي او دا وی دا ورشه اوس کنه او الله وی غیر چا پیره ډېر خشته ښکلي سیزونه ظاهر کې جاذب سیزونه دي اره دي توکړي دي. یاریږم چې څوک بمبار پاتې نشي ټول به کې ور داخل شي. ليلة القدر پر رمضان کې چې کوم شپه جبريل علیہ السلام نازلېږي. وسم نازلېږي تنزل الملائکة والروح فيها بإذن ربهم كل امر سلام. عیسی علیہ السلام سره بګرځید وایدناه بروح القدس. او چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم به فکر من شو نو فوراً به جبريل علیہ السلام راغی. جنگ بدر کې
500 فرشتو کمانډر ان چیف دیو مشر، او د 500 میکائیل علیہ السلام، او نبی علیہ السلام سره خي طرف ته جبريل او ګس طرف ته میکائیل علیہ السلام. جنگ احد کې یو خوا وتر جبريل دی بل خوا میکائیل باقاعده. او یو صحابي وی په یو اس باندې مې یو سړی ول زیال پټکی اوالو، وی ما یو کافر پس منډه والا په بدر کې، وی زما در رسیدونه مخ کې هغه بل سړی په چوکاو وو په تور وو او ما نه مخ کې پریوت مړ شو. نبی علیہ السلام دا جبريل په خیزوم اس باندې سورو. احد کې نبی علیہ السلام سره جبريل او میکائیل خوا کې وسلو. او چې کله دا غزوه خندق نه فارغ شو نبی علیہ السلام، نو جبريل علیہ السلام د انسان په شکل کې ولا راځي. وی دا الله رسول ته خو زغره وګرځولا، مونږ خلا سامان جنگ نه دي کوس کړي. وی ولی وی لار شبنو قریظه يهوديانو ته صحابه سره به یو ځای ګرځیدل. صحابي وی مونږ سره په لار په اس یو ځای روانو، وی د جبريل علیہ السلام د اس دوړي محسوسوله ګډ به سره ته کله به انسان په شکل لاغه پیغمبر علیہ السلام لا. حدیث جبريل ورته په مشکات کې شتا او په بخاری شریف کې مسلم شریف کې مشتا، یو ځل د انسان په شکل راغی او ځان نه داسې جوړ کړو لکه چې مسافری، او سریم لکه تک تور سر ویخته چاپی جندم نه، او نبی علیہ السلام ته کونډه ماته کړلې، او د نبی علیہ السلام نه د ایمان او د اسلام او د احسان او د قیامت ته پوښتنه وکړه. په دغه وخت پیغمبر علیہ السلام هم اون په جنده کې انسان په شکل کې، چې او عموما به د حضرت دحیه کلبی په شکل کې راته. دحیه کلبی رضی الله عنه په صحابه کې ډېر ښکلی، دومره ښکلی چې په مخ به روبنده چاو، دومره ښه چې څوک را باندې چې عاشقان نشي ښځې عموما دومره ښایسته د هغه په شکل بناته. یو ځل نبی علیہ السلام سره ناستو پاسېده، نو عایشې صدیقې نه تپوس وکړو، وی دا سړی څوک و؟ وی صاحب دحیه کلبي و که نه؟ حضور پاک مسکی شو چې باروت وی اوس جبريل راغلی، دا خبرې را سره وکړه. په دغه ورځ په بل شکل راغلی، د ایمان او د اسلام تپوسونه وکړل، احسان او د قیامت. چې باروت نبی علیہ السلام وی دا سړی واپس کې ورشه وی ګوره، خلکو منډې والي وی څوک خوشته وی دا جبريل معنی د ایمان او د اسلام او د احسان او د قیامت دا نخو تپوسونه کول تاسو ته اورونه کوله، تاسو یې پویوله. د حضور پاک د وفات په وخت کې بیبي عائشه وی دی راغله، ملک الموت وسره سلام یې واچو، وی د الله رسول ملک الموت راغلی، سلام اچي وعلیکم السلام، اجازت غواړي، وی اجازت دی وته. چې داخل شو ملک الموت وی الله رسول زه خو الله را لېږلی، تعالی اختیار درکې دنیا کې د ژوند وخت کې آخرت. نو نبی علیہ السلام جبريل علیہ السلام ته وکتل، حضور پاک وی زما دو وزیران پزمکه کې دي، دو په اسمان کې، پزمکه کې می دو وزیران حضرت ابوبکر او حضرت عمر دي رضی الله عنهما، او د اسمان دو وزیران دا یو حضرت جبريل دی او یو حضرت میکائیل دی علیهم السلام. ناغه ته داسې د مشورې پتو غو قتل چې جبريل څنګه وکم، او توی تعالی خو خدای پاک اختیار درکړه د الله رسوله، و ان الله يتشوق الى لقائه، خدای ستا ملاقات ته شوق کړي. اوس دغه خپل ویخه امدل امرک. سیوطی سے خصائص کبرا کی او حدیث کې وی بس د نن نه پس بده د وحی په حیثیت د وحی د رولو په حیثیت دنیا ته نور ناراضه، بس دا د مخیر عاشق راضی ليله القدر کې تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. ودا وحي پر اولو په حیث باس د ماخیری زل بس. او عجیب خبره ده. اوهو چې کله علیه السلام وفات شو کنه، نو حضرت فاطمی رضی الله عنها جړل، نو په جړا کې یو ټکی وي، ګوره دونه د جبريل او د نبی علیہ السلام غو تعلق دی. وی الى جبريل ننعا، وی بابا می وفات شو، جبريل له بوس داغه د مرګ خبر ورکو، استا مرګ الله دا هغه نږدې کړ. نو فرشتي خوري د خدای پاک ټول فرشتي د ګنا نه پاکي دي، او د الله په حکم کارونه کوي، او د خدای د حکم نه رب دسترګي خلاف نشي کول.
او خدای اچا خپل ډیوټي ورکړی دا خو په ټولو فرشتو کې د لوی درجه فرشته دا حضرت جبرئیل علیه السلام او په مسلمان خصوصي رحم دی خصوصي کرم او خصوصي رحم او ټول فرشته الله د خیر لپاره نازل کړي دي ولیکن چې یو اندام خوږ شي او کینسر شي بیا به پرې کې بیا پرې کولو کې پیدا ده بیا خلک ډاکټر له پیسم ورکوي د ډاکټر خوشامندم کې چې د الله سره نه پرې کا او چې تی پرې کې نو د ډاکټر خو صفتونه هم کوي انا کې لاسې تی پرې کا ولې هغه ته پتی چې د ډاکټر صفت کوم پیس ور کوم دی چې یو لاس خو پرې جو نور وجود به بچي دغه رنګ کم خلک چې ګنده شو کافران شو جبرئیل علیه السلام په سبب الله عذاب ورکړي دا کینسر والا دی دا الله کار د حکمت ته زمونږ د دین ټول قرآن جبرئیل علیه السلام راوړی ټول قرآن جبرئیل علیه السلام راوړی او د احادیثو کې لوی ایسا زمونږ د دین د جبرئیل علیه السلام ده نو دا لوی خبره ده کنه الله تعالی زمونږ په دین باندې عمل نصیب کړي او الله تعالی په قرآن او په حدیث زمونږ عمل نصیب کړي او دغه فرشته چې الله را لېږي خدای پاک زمونږ د خیر ذرایع جوړ کړي کرام الکاتبین چې لیکي خدای زمونږ نیکي ردی په لاسونو باندې ولیکي او زمونږ ګناهونه خدای کدی لیکلي مونږ توبه او صورت معاف کړي پروردگار کم فرشته چې بوریز او بارانونو کوي خدای دا هغه فرشتو په ذریعه مونږ ته خیر راورسي او دا هغه فرشته چې د عذابونو باندې مسلط دي خدای دا هغه فرشتو د شرونو د عذابونو نه پامن کې وساتي کومه فرشته چې د مور په ګیړه کې په اولاد مقرر دي خدای پاک فرشتو زموږ زنانو له نیکان صالحان زامن ورکي او خدای کومه فرشته چې د دنیا په نظام مقرر دي نو خدای دا هغه نظام نه مونږ ته خیر او رسول کما وحی کې راوړي د خدای زموږ په عمل نصیب کې خدای د شر او د فتنو د عذابونو نه محفوظ وساتي او چاته مشکلات دی الله دې په خیر او په خوشاله بدل کړي څوک پریشانو کې خدای هغه په خیر بدل کړي ولی فرشتي دې ذلت هم ناشتي دي نیکه وته ورچي بل خو شیطان دې وته ګناه چي ته می فرشتي چې ذلت ناشتي دي خدای هغه په نیکو په ګناهونو دا غوي نیکه غالب کړي زموږ زلون ستا په لاس کې دې نیکو ته مایل کړي او د شر او د فتنو عذابونو پامن کې وساتي باید دوستان مریضان دې دعا کې چې الله شفا ورکړي حاجتمند خدای حاجتونه پوره کړي باید دوستان دعاګانې غوښتي دي خدای دعاګانې قبول کړي اخر وخت کې په خلیدا کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله اور جوړ دی اوس اور نه دی لکه انسان د خاور نه جوړ دی نو په خاور عذاب په خټه سړی وي نو خوږیږي کنه خوږیږي خیر اور نه جوړ دی په اور عذاب شکل یې خدای اور نه دی یو انسان وي چې د خیرات کوم اخران په جمعات کې لګول شي بالکل جمعات کې هم لګول شي او علماء ته کنزل کول دا سخت ګناه ده سخت جرم دی مکوي ښا شایان انیس او خزیمه سمانه شایان خو شایان نشان دا خو پارسی لفظ دی خیال دی یو حال ته وي او دا په دغه نه دی او انیس د انس او محبتي ته ویل کېږي او خزیمه دا د یو صحابي نوم دی او ګیډي ته ویل کېږي او یو ګیډیو چتون کې ته ویل کېږي